د شپې نا وخت هغه شیبه چې د غورزنګ مشر د ګیلمن وزیر د مړینې اعلان وکړ. دلته تر درې شپو ورځو د هغه پلویان او ملګري په دې تمه ناست و چې ګوندې ښه خبر به ورکړل شي، خو نیمه شپه د ګیلمن وزیر د مړینې اعلان څه داسې و: زموږ د خپلو شهیدانو سره دا وعده ده چې هر کله زموږ او ستاسو روحونه سره ملوېدل، موږ به د خپلواکۍ، د خپلې خاورې، د خپل وطن د جوړولو په دې جنگ، په دې مزاحمت کې درغلي وو، بله لار به نه وي. نن که څه هم ډېر دروند ټکی دی چې زما د خولې نه وتل ډېر مشکل دی، خو ګیلمن پښتین یعنی هغه زموږ په منځ کې نشته دی. د ښاغلي وزیر جنازه لا هم د هغه پلرني ټاټوبي وزیرستان ته پر لاره ده، او له سوابۍ، پېښور او بنو به تېرېږي چې په هر ولسوالۍ کې یې د هغه مینوال هرکلی کوي. نن پرون ماښام ګیلمن شهید شو، هغه خپل سا خدای ته ورکړه، او موږ نن سهار اسلام آباد راوتلي یو. جنازه روانه ده په پېښور، د اسلام آباد په موټرو پېښور ته رالو. په ځای ځای خلک د جنازې استقبال ته ولاړ وه، د ګیلمن یې په ګلونو استقبال وکړ، آخري دیدار یې وکړ. اوس زه په جنازه کې شریکه یم، موږ مخ په وړاندې وزیرستان ته روان یو له جنازې سره. نو د وطن دا غمیزه، د وطن دا غم، دا زموږ د ټولو غم دی. باید چې څوک هم مخته دي تر وزیرستانه پورې ګیلمن ته د هغه ته د حقیقت د ګلونو وړاندې کولو دپاره راووځي. د غورزنګ د مشرانو په خبره د ګیلمن وزیر د جنازې مراسم به سبا مازدیګر په اسدخیلو کلي کې ترسره کیږي، او هم هلته به خاورو ته سپارل کیږي. د وزیرستان د غزلمی شاعر له امریکا ژغ سره وروستۍ مرکه کې ویلي و چې شعر یې له ماشومتوب لیکه، خو شاعري او فعالیت دواړه یې د پښتون ژغورنې غورزنګ تر جوړېدو وروسته د ده په ټکیو ملي سو. د ښاغلي وزیر پر ټپي کېدو او وژنه د افغانستان شاوخوا ټولو مشرانو، سیاستوالو، لوبغاړو او ولس د خواخوږۍ څرګندونې کړې دي، خو د واکمنو طالبانو له لوري د دې رپورټ تر جوړېدو پورې لا هم کوم غبرګون نه دی راغلی. خدای نور ناصر، امریکا ژغ، اسلام آباد.